یو شپږ اعمال دي چې په هغې سره الله رب العالمین زمونږ په رزق کې پراخي راولي. خو دغه اعمال او دغه اذکار چې مونږ کوو دا به خالص د الله د رضا دپاره کوو، دا به د تجربې په بنیاد باندې نه کوو. اولنی په هغه اعمالو کې حدیث کې راځي عن سهل ابن سعد الساعدي رضی الله تعالی عنه. سهل ابن سعد الساعدي رضی الله تعالی عنه فرمای وشكى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم الفقر وضيق المعيشة. يوزل يوسلي رسول الله صلى الله عليه وسلم تشكاياتك د فقر او د غریبۍ او د تنگ جون چې یا رسول الله غریبي من جون می تنگ دی. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم دي سړي ته رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمایل اذا دخلت البيت فسلم ان كان فيه احد. ته دا کار کوه چې کله کور ته ننوځې نو سلام کوه، که دننه په دې کور کې څوک ناست وو په هغې باندې سلام کوه، او که چېرته دې کور کې څوک نه وو نو فسلم علی، بیا په ما باندې سلام وایه. او وقل قل هو الله احد، دا قل هو الله احد صورت وایه د کور ته ننوتو په وخت کې. نو حدیث کې راځي ففعل الرجل، هغه سړي دا کار شروع کړو، کور ته به چې ننوت سلام به یې کوه، بیا به یې صورت اخلاص قل هو الله احد صورت به یې وایه. نو فأدر الله عليه الرزق، الله په ده باندې رزق را فراخه کړو. یو دا عمل. دویم چې په هغې باندې الله پاک زمونږ او ستاسو رزقونه را فراخوي لا حول ولا قوة الا بالله، دا ډېر ویل. حدیث کې راځي اکثروا من قول لا حول ولا قوة الا بالله. تاسو لا حول ولا قوة الا بالله ډېر ویوئ. ولې فإنها من كنوز الجنة، دا د خزانو د جنت نه یو خزانه ده. او فإنها تدفع 99 بابا من الضر، دا په خپل ویونکي پسې یو کم سل د ضررونو دروازې بندوي، یو کم سل د ضررونو دروازې. ادناها الحم والفقر، او د ټولو نه کمه د ضرر دروازه څه شی ده؟ دا غریبي او پریشاني ده، دا په سړي پسې بندی ده، د غریبۍ دروازه او د پریشانۍ د مشکلاتو دروازه. دریم استغفار ډېر زیات ویل، په دې سره الله رب العالمین زموږ او ستاسو په رزق کې پراخي راولي. نوح علیه الصلاة والسلام خپل قوم ته ویلي فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا. نوح علیه السلام ایمان خپل قوم ته وویل چې د الله نه بخښنه غواړئ، یقینا د الله بخښونکی دی. او که تاسو استغفار ووایئ نو څو فایدې به وشي، څو فایدې به تاسو حاصلې کړئ. یو یرسل السماء علیکم مدرارا، تاسو باندې به بارانونه وشي. ویمددکم باموال وبنینا، ستاسو مالونه او ستاسو په زامنو کې به الله پاک زیاتوالی راولي. ویجعل لکم جنات، او ستاسو لپاره باغونه الله وګرځوي او باغونه بدله درکړي. ویجعل لکم انهار، او تاسو له به نهرونه روان کړي. نو بل استغفار ډېر ویل. څلورم عمل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من احب ان یبسط له فی رزقه، د چا چې دا خوښه ده چې الله د ده په رزق کې پراخي راولي. وینسأ له فی اثره، او د ده په عمر کې الله برکت راولي. نو فلیصل رحمه، دا سړی دی د خپلوانو سره خپلولي ساتي. یعنې که اگر که د ده نه خپلوان مرور شوي دي دا دې بیرته ورشي او د هغې سره یې خپلولي بیرته جوړه کړي، خفګان دي د هغې سره ختم کړي. پنځم عمل یو ذکر یو دعا راغلی ده. ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د سحر د مانځه نه وروستو هغه کلمه و هغه دعا ویله. هغه دعا که ده کومه یوه ده؟ اللهم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. د سحر مانځه نه وروستو دا دعا ویل. معنی یې داسې ده اللهم انی اسألک علما نافعا، یا رب العالمین زه ستا نه غواړم علم نافع، هغه پیدا رسوونکی علم درنه غواړم. ورزقا طیبا، او یا الله حلال او پاک رزق درنه غواړم. وعملا متقبله، او داسې عمل درنه غواړم چې قبول شي. نو د سحر د مانځه نه وروستو دا دعا کول. شپږم نمبر یو بله دعا راغلی ده په حدیث کې چې په هغې سره الله رب العالمین زمونږ قرضونه هم ختموي او زمونږ په رزقونو کې الله برکت راولي. اللهم اکفني بحلالک عن حرامک واغنني بفضلک عمن سواک. دا شپږ اعمال او دا شپږ اذکارو د دې موږ پابندي وکړو انشاءالله الله رب العالمین هغه به زمونږ او ستاسو دا بندې دروازې کولاو کړي او زمونږ دا رزقونه به الله په موږ باندې را فراخه کړي. خو دا به د تجربې په بنیاد باندې نه وي، دا به خالص د الله رب العالمین د رضا دپاره وي. خو نتیجه به تا ته دا میلاو شي چې الله به په تا باندې هغه رزقونه را فراخه کړي.